بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، تفسير بديع مبارك درسونو كي من سورة البقرة كليجيو أو سورة البقرة كي أغا أحكام من بين أول كي أغا طلاق مسائل لي درزعات مسائل لي خاون مرشد عدة مسائل لي أو سورة البقرة با پوره کو اگر که دی که احکام یو سو پاتی دی خواستیم دا پوره سورت دوم رویل دینو با بکو و دا غیر نبات بی کمزی که احکامو اغا آیاتو چو پاگی که احکامو نو اقا آیاتو نبوایو بقان کی اخرانی خبر اغا داروانو چه یو سره خز طلاق کی ملاوی دون مخکی او مهری ولا مقرر کرده یا نی مقرر کرده او یه طلاق کی او سره ملاو شوی مهری مقرر کرده یا نی مقرر کرده در طول مسئله بینشه بیاد اغیر نباد دا خبره چیو خاون مرشی و سرائی مرشی نو داغ خدمه سمر و خیره داغی وجه حکمت خبر بین شیو پا دو سوا اتدر شم نمبر آیت که اللہ سبحانه وتعالی وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم حافظوا على الصلوات حفاظت كويد منزنو والصلاة الوسطى أو خاس منزنه وقوموا لله قانتين هو دريقي اللا تاجزي كونكي ديزي كالله سبحانه وتعالى مسألة بانزة شروك خادينا مخي مسألة روانا ده طلاق اكدب ده بانزة مسألة شروك سنگا كدش دیر رو دا خبر رو کرده سبا که سوی چکی چه دا سینه طلاق و بمسلو که ون خلی منزول دا نزایش واضح خبر بکی بلا داده چه تاسو خو دا طلاق و بمسلو که لیگی اوائی شکور برا برشی و دا مسلی حل شی نو اللہوی بغیر دا منزل نحل کی که تاسو دا غواری چه کور کی خبر طلاق و تا ون رسی او خیست جون تیر شی نبی با دمانزه حفاظت کوئی از اگه چی کم کور که دمانزه احتمام نی او موز او دست خلق نکی اگه کور سپیره پایی که برکت نی نو دا طلاق و دا مسئله او دا چگی چوغاری او دا کنزل او وحل تکول او دا هر صدق کور که رایزی چی کل با که دینداری نی و دین نی نو داغو کرده قروزان جاخی و پیسلی و تراش و غراش و دیخوراش و خوچی کل کم کور که دا اللہ سبحانه و تعالی دا دین لحاظ ساتلے کی نو آغا کور که دا طلاق و دا مسئلی دیری نرازی نوری جاخی دا خاون و دا خزی دا پلار و دا بچو بمنس که دا خپلوان و بمنس که نرازی یو خبرده چیر موزونی حفاظت پاکی
بيبي والصلاه الوسطى وخاص كده موز منزني دي كده علماء اقوال لمفسرين وسوق منزني موز ده سوق ده سوق ده واضحه او باغي من واضحه دليل اغدر اذا ما ذكر موز ده قلت مراد ما ذكر موز ده والصلاه الوسطى او قران كي هم دي ده تذكره وشو الصلاه الوسطى حديثون كم دي تذكره راغلي ده او رسول صلى الله عليه وسلم په حدیث کې چې ما ذکر موز پاتې شو د بچی او مال او هر څه تبه برباد شو بلې ملائک بدلیږي په دو منځونو کې کم کم منځونه سهار او ما ذکر ملائک دي تاسو د ملائک بدلیږي د سهار په منځ کې او ما ذکر دی دو منځونو اهتمام مډیر کې بلې مسله دا دی چې دا منځ په دې سي وخت کې چې په وخت کې تجارت ښه ګرمې کارونه نو دې ټیم کې د جمعات تر اتلو اهتمام کول دا غټه خبره دغه شان په دې ټیم کې څه قیلوله کوي او د شوي را پاسېده او مازدیګر منځل راتله د بې ګران کار دی نو حافظو علی الصلوات والصلاة الوسطى خاص کړه د مازدیګر د منځه وقومو لله قانتین او ودرېږئ الله ته عاجزي کوونکي منځ کې به ستا عاجزي دنیاوي خبرې به پکې نه وي حدیث کې دا راځي چې زید بن ارقم رضی الله عنه روایت ته چې په ابتدایي دور کې په منځ کې به موږ خبر کړی دی یو بل سره یو کس ورغه سلام به واچو السلام علیکم دوته وعلیکم السلام ضروری خبره مې په منځ کې کوله خدا په مکه کې کې مدینه کې مدینه کې دا خبره ده څه ده دیو چې سره چې د مدینه د آیت مدینه چې کوم آیت د مدینه الله آیت نزل کو وقومو لله قانتین الله ته غیر ودری جزی کون کی ودری نو موږ خبرې سکړې بندې کړې حدیث کې او فائدره ذکر کوم سورۃ الاعراف کې دی و اذا قرئ القران کله چې قران ویل کیږي غوږ وته کیږي اکثر زمونږ دی ملکونو د علماء چې دلته مطلب درې چې امام قرات کوي نو تبو سوره فاتحه نه وي هغه مکی دی هغه آیت څه دی مکی دی زما خبره ته سوچ کوي هغه آیت مکی دی دا آیت مدنی دی صحیح ده په مکه کې الله دا نازل کو چې قران ولې کیږي نو تاسو ته غوږ دی دا غوږ دی دغه مطابق چې دا دی د پاره دی صحیح شو نو موږ سوکو وی سوره فاتحه بنوای صحیح شو بده د دې غره چې جدلن دا خبره دا وسره دا کوم چې صحیح شو تاسو دا خبره موږ ومنله چې سوره فاتحه به نوې ځکه چې امام څه کوي قرات کوي او الله ویلي چې کله قرات کوي نه تاسو غوږ کېږي ناشنا خبره دا ده چې په دغه آیت دوی موږ د سوره فاتحه نه منه کوي او صحابه کرام به خبرو نه نه دي منه شي دې ته خیال دی دې لپاره موږ خبره ذکر کړه مدنی دور پورې صحابه کرام دیو بل سره خبرې هم کوي په مانځ کې او دوی د دې لپاره چې سوره فاتحه بنه اشنا خبره په موږ دی پابندي ولګول چې سوره فاتحه او په امام پسې نه وي رسول صلی الله علیه صحابه کرامو ته نوې چې الله بندګانو تاسو په کې سوره فاتحه نه منه شو لږې خبرې کوي هیڅ وته مونه دا چې نازل شو وقوم لله قانتين په پابندي ولګي خبرې ما نه دی خبره کې تاسو نه دا فائدمن خبره چې دی وخت پورې صحابه کرام مدنی دور پورې په منځ کې ضروري خبرې هم کوي اجازه شتي او دغه آیت نازل شوی دی مخکې نو څنګه په دې آیت باندې زموږ نه سوره فاتحه لري کې چې مختلف سوره فاتحه نه وي او خبرې کوي مطلب دا شو چې دا آیت دغه څه په اړه کې پاتې نه نو غلی ودرېږي الله ته بس ظالمان وي او چې څه وکړو نو
زوم په ملکونو کې چې چا سو کړو څوک ته پوس ولشتي نه خو بس روزه پټکه راکو بیان شروع کړه تم شیخ الحدیث او تم شیخ القرآنی ویدا مطلب دلته درج منځ کې رف الیدین مکوی عجزی و خشوع سره ودرېږي ځکه په منځ کې لاسونه دي چې کول الله اکبر رکوع لځي بیا را پاسې بیا دویم بکت دریم تر پاسې حرکت په منځ کې ډیر شو نو خشوع څه شوه خشوع عجزی ختم شوه نه مطلب دلته دا شو د قرآن نه ثابته شو چې رف الیدین په منځ کې نشته اولنی خبره چې دا تفسیر چا کړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی که صحابه کرامو کړی که تابعینو کړی که چا کړی او سره پاس څوارلس سوه کاله بعد مولوی صاحب تلی گیای دا تفسیر کوي او ابوبکر صدیق رضی الله عنه وایي چې کله د الله په کتاب کې زه د ځان نه خبر وکړم نو کم اسمان به ما پټ کړي او کمه ځمکه به ما له ځای راکړي چې د الله په کتاب کې زه ځان نه خبرې وکړم دویمه خبره چې رف الیدین نه کول عجزي ده نو تا په دې اوله کې ولې وکړو کله مانځه ته چې ودرېدی او بیا چې کله د ویترو کې دعای قنوت وی د هغې نه مخکې دې ولې وکړو او اختر مانځه کې چې ولاړې نو ولې دې وکړو دغې ټیم کې دنه بیا هیر شو چې عجزي دا ده چې رف الیدین به نه کوي نه وي دلته خو ثابت دي مطلب دا شو چې یو شی ثابت وي نو هغه د عجزۍ نفله ده بلکې دغه خشوع ده بعینه چې کومه طریقه د رسول نو ثابت وي نو بیا دلته ولې دا خبره کوي نو دا کمزوري خبره ده فإن خفتم فرجالا او رکبانا که وېرېدی تاسو د دشمن نه نو مونځ کوئ که پیاده یا سواری دلته اوس الله سبحانه وتعالی دا بیانی چې مونځ دومره ضروري دی چې د جهاد په دوران کې به مونځ نه پرېږدي صلاة الخوف د یېرې د مانځه طریقه انشاءالله دا په سورة النساء کې راته تفصیل بیانو خو یوه طریقه دا شوه چې دشمن ته ودرېدو ته نه پرېږدي موقع نه میلاویږي بالکل او جنگ روان دی مونځ کوه الله وایي که روانې او که څه او که سوري په سورلۍ باندې له پاسې او که روانې پیاده دواړو حالاتو کې فرجالن او رکبانه مونځ به نه پرېږدي نو د دې نه واضحه دا شوه چې د تورو په منځ کې او چې سرونه پکې الوځي وینې پکې تویږي او انسانان پکې مري په هغه ځي کې الله تاته دا نه وایي چې خیر دی مونځ مه کوه نو بل به کوم ځای ته ماته وښیي چې هلته دی چې خیر دی مونځ مه کوه مزدورۍ له چې ځي وایي خیر دی لږ لیټې که الله وایي د تورو په منځ کې به یې کوي په روانه به یې کوي که سوري کوي به که په هر طریقې خو مونځ به کوي پرېږدي به نه مونځ د خپل وزرونه ځان سره جیب کې کېږي چاته بیانوم مه چته بینوم دا پرځي الله ته بتسوي اخو مسله خو واضحه ده تاسو ریس قسمه حجت نشته خو دې انسانانو ته چې بیان دم ځان سره جیب کې کېده دا قبول نه دي سمګ منو موږ دې پرې خو دې ولې عقل می کار نه کو سیدا موږ دې پرې خو دې ولې به وشوم سیدا موز دی پر خود در اولی مرشوه ایما سید دی کسان و بارکی منو مرلی عقلی کار نکه بس نور دی چه و بارکی نمانو بل سو زرد ها طریقه بدلی دیش پا ولار نیشی کنه پا ناس تا پا ناس نیشی که پا ملاس او دیسی زه هیسوم نیشی کنه در زلپ دقا بای که پروت به خوب از لکه بودی دایی چوز پا رکویم وز پا سیجده خموز پا تکی گی نه در دلیل لیده منزه پا اهمیت بانی او بیا طول رونو تا در نصیحت تا کم چی دی منزونو احتمام کهی رمضان پا دی میاش که چی در
کم اهتمام چې تاسو د منځ کې د پدې مکو چې رمضان میاشته د پدې کې چې د الله سبحانه تعالی عبادت ته تاسو کوي او د رب کم چې روزي کې سره رب دې د قرب نور ورزو کېم دې او د رب بدلی نه او نه د رمضان بل رب دې نور ویشتو بل رب دې سپینه ټوپې سیم د روزي د پاره نه ده او ګیره سیم د روزي د پاره نه ده د خو عام عبادت د خو هر وخت کې د مانځه اهتمام کوي فإذا أمنتم نهر كلا چپ أمن شيتا سو چې کله یې ختم شي نو بس کوي فذكروا الله كما علمكم يا دوي الله لرا لك سنگي چې خود نکړي د تاسو ته چې په امن شوي نه بموز په هغه طریقه کوي کومه طریقه چې الله تاسو ته خوري الله مو ته رمضان طریقه خوري رسول صلی الله علیه وسلم په واسطه خوري دا حواله شو په حدیثونو باندې ښه الله وي مونږ یې کې لکه سکی چې راغلې لکه سکی چې راغلې حدیثونو کې راغلې دا مثلا موږ سره مخکې تفصیل بعض ځایونو کې تیره شوې ده چې کوم خلک حدیث مني قرآن نه مني اوس الله وي مونځ به داسې کوئ لکه څنګه چې ما تاسو ته خوویلی د پیغمبر په لاس خو هغه ځوان شیر خو زه د پیغمبر حدیث نه منم چې نه مني د الله خبره دې مو ونه منله تللې شوي خبرې یو بل سره قرآن او حدیث کما علمکم هو دې مطلب دا چې مونږ به ځان نه کې ګورې چې دا جیده زمونږ طریقه ده زمونږ د مولای صاحب او زمونږ مذهب او دا قصې نه مونږ به هغه مونځ کې چې کوم د چا مونځ وي هغه د رسول صلی الله علیه وسلم مونځ وي محمدي مونځ وي دا قابل قبول نور یو مونځ الله نه قبلوي چې عمل کې شرط دی د الله دپاره توحید او اخلاص او دویم د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې عمل نو ته چې کوم مونځ کې دا وتله چې آیا دا مونځ د رسول صلی الله علیه وسلم نه ثابت دی او که نه زه هسې بس هغه یو بوج دی د اوږو نه لرې کوم فاذكروا الله نو یادوی الله لرا کما علمکم لکه څنګه چې خودنه کړی دی تاسو ته ما لم تکونو تعلمون هغه چې تاسو پرې نه پوهېدی الله تاسو ته هغه خوري تاسو ته معلوم نه والذين يتوفون منكم او الكسان چې مرشي ستاسونا ويذرون ازواجا او پريدي خزي وصيه لازواجهم وصيتي وكي دخزو خبلو دبارا متى عند فايدي وركولو الى الحول تريو كال بوري غير اخراج نبي ويستل داوي دا كورنا بلا مسألة دلت ديو خلي خاون مرش ناغبه دا يو كالا پوري دا خاون پا كور كي ناس تي اجازت تي وطا كيني او دا خاون وارسانو لپا كار دا چه ديت دا يو كالا پوري سنوي او خاون لپا كار چه وسيطو كي وصیت کی وصیت کی سو ہوئی چې دا زما خزره زمړ شو منو دی یو کال پورې بدا دلته یې دا بتنګوي نه دی به خیال ساته د دې علماء دوه خبرې کوي یو دا بعض علماء وي دا آیت منسوخ شه په هغه آیت باندې کوم چې موږ پرون بیان کړو نو دې کې دی چې خزه به یو کال وخت تیری چې خاوني مړ شي هغه کوي دی چې سلور میشته ولې سورې زیبه تیری نو دا حکم مخکې وو بیا الله دا حکم بدل کو بلې راولېږو نو دا منسوخ شو او صحیح خبره ده چې دا منسوخ نه دی حکم ما هغه دی څلور میاشتې لس ورځې دا اصل دا لازم دی چې ښځه به دا عدت تېری د خاوند په کور کې لازم به تېری خو دا مستحب طریقه ده چې خاوند وصیت وکړي او د خپلو خپلوانو ته ووایي چې سیدا په دې خزه باندې خو صدور مې شله سورې تیرول دا خو لازم دي خو د کاله پورې تاسو دې سموای
دا به یدل ته دی به قدر کوي د دې به خیال ساتي او دا مستحب طریقه متاعا فایده ورکولی الی الحول دی وکاله پورې غیر اخراج نه به ویسته کی فان خرجن نو که چېرته ووتې هغوی په خپله خوښه د عدت نه وروستو فلا جناح علیکم نو نشتی گناه په تاسو باندې فيما فعلنا في انفسهم په هغه څه کې چې کوي هغوی په ځانونو خپلو باندې من معروف د نیک کار نه بیا هغو ته اوس څه نشی ویلی که دا بل خاوند ته واده کیږي او که دا نه واده کیږي و کار اوس ټول څه دی د داغې دی که ډول کوي که سینګار کوي نو په دې کو ته الله وي ته اوس څه نشی ویلی من معروف په ښه طریقې سره که څه کار کوي اوس که داسې کار کوي چې د ګناه الله به دې ته پوس کوي او دې مسلې تفصیل پرون تیر شو چې کله یو زنانه عدت تیر کړو نو بیا د دې د واده مسله اوس د چا په لاس کې ده هغه له دې د پلار د دې د اولیاو په لاس کې ده نه د سخر او د لیور په لاس کې ده سخر او لیور دې څه کار نشتی والله عزیز حکیم ولا زور حکمت والده وللمطلقات متاع بالمعروف او د پاره د طلاق شو خزو فایدی ورکول دی په ښه طریقه یو ښځې طلاق شو که هر یو ده که مهر مقرر وي او که مهر مقرر نه وي په هر حال کې په کار درې چې تاسو له څه ورکوي څه دې څه شی ولا ورکوي څه حق ولا ورکوي فایدې ولا شی ولا ورکوي جوړه جامه ورکوي نور څه ورکوي زړه ساتلو دپاره یو ښځه راغله تا سره یې وخت تیر کړو ستا په نوم شوه خلکو په دې وپېژنده اوس واپس خپل کور ته ځي نو الله اوس فایده ولا ورکوي متاعا بالمعروف په ښه طریقې سره چې ظلم او زیاتۍ پکې مو نه شي له خاوند سره حقا علی المتقین دا خبره لازمه ده په متقیانو چې الله نه هېرېږي هغوی به دا کار کوي چې الله نه هېرېږي نو هغوی خو دا ښځو سره په نکاح کې هېڅ ولا نه ورکوي تباهي کوي په نکاح کې هېڅ تباهي کوي نو چې له طلاق ولا ورکوي نو به له څه ورکوي دا هغه دی کوم چې الله نه هېرېږي او چې الله نه هېرېږي نو هغوی به د الله د دې خبرو لحاظ کوي كذلك يبين الله لكم آياته دغشان بياني الله تاسو تايتون اخبل لعلكم تعقلون دا دي دا پارج تاسو دا عقل نكار واخلي واسبا دو واقعي رولي دا بني سيلو سناشنا واقعي چاگر تعلق ساتي دا جهاد را یا یو تعلق ساتي جهاد را وبلکه الله سبحانه وتعالى خپل قدرت را ښکاره کړی نو سوال په زړه کې دا راځي چې مسله د کورنۍ روانه وه کورنۍ مسایل دې مسله سره تړاو ده جهاد ته څنګه د کورنۍ دا نظام برابر وه داسې د مل نظام جهاد نه بغیر نه برابر دي امن کې نه پاتې کی یو دا چې کومه دی رونو وی چې کورنۍ مسائل چې کوم دی هغه ته حل کې خو صحیح ده خو د معاشري او د قوم او د ملک په سطح باندې د اصلاح مسله او د امن د راوستو طریقه هغه جهاد دی بله مسله چې یو سړی وګوري هغه دیسي چې د دې آیتونو نه مخکې دا کوم چې دغه سره تعلق ساتي د طلاق سره او د کورنۍ مسایلو سره د دې نه مخکې مسله د جهاد روانه وه مسله د څه روانه وه جهاد
كتب عليكم القتال متاسباني فرس کرده شوه ده جهاد خبر ده جهاد و منس كي كورني مسائل رالو وز بيا خبر واپس ستوالي ده جهاد تولي ده زور موضوع تولي ده ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم آية نقول يا كسانتا چوتلو دخفلو كوروننا وهم ألوف حذر الموت حال دا چاوي پزرگاو دا وجه دا يري دا مرگنا پزرگاو خلقو او دا مرگ نريدون ووتيو كوروننا ديزي يوم سلاغنا چله سوعت له دو واقع دیره پر اوړي چې بني اسرائيل د جهاد نه تختې دي د مرګ نه لري دي غوتا صبح تاسو به دي سينه کوي تاسو به دوی په لار نه دي چې موږ د مرګ نه لري او موږ جهادونه نشو کولای نه دي خبره ته بکې شاله به دا واقع سو واقع ده نو بازو له دا وي مفسرین چې دا واقع بني اسرائيل کې پرشو بس کسانو نه تاون لري او تعاون د دې بیماری د چې په علاقه باندې راشي نو خلک څه کوي هغه ورسره مري نو بعض کسان پکې مړه شو او بعض پکې د کلي نه ووتو بیا دوی دا خبره وکړه که دا بیماری بیا راله نو ټول به تښتو او حدیث کې دا ثابت دی چې کوم ځای باندې تعاون راشي نو د هغه ځای نه به نه به ځي او هغه ځای ته به نزی دیوی که دا بیماری بیاره لمن بتخت اللہ بی بیاره وست طول وی او تو دخپلو علاقونا و داست تقریبا لزر کسان خوشا دیو او یو سهراتا و یو شر میدان تلال و تختیو اللہ بی مرگ را وست اللہ سکرو مرگ طول یو زید پیدا مشو اللہ مرگ حالاکی تختی دیلو دا علاقینا پا کم علاقه کی چیسو طاعون بیماری و خالت ولله دغرا وست مرگ نو په دغه ټیم کې بیا حزقیل علیه السلام چې د بنی اسرائیل کې یو پیغمبر هغه په لاره تیرې دوه وی کې بنی اسرائیل ټول مړه پراته دي په زرګاو کسان دي نو دعا یې وکړه چې الله دا خلک استاد ذکر وکړه استاد تسبیحات به وي او دا ته نقصان شوی دی الله ته یې معاف کوي الله بیا را ژوندي کړو وجه دا وجه دا مرگ آغا مرگ نو کم چی عام معروف مرگ دا با انسانانو کی دا اگر بعد خصوص کو اپس نیچ رات لے دا مرگ دا سر پارو صرف اللہ غوی تخپل طاقت خو که آل تاسو دا آغا زینو و تختی دی چی مرگ دا مانی را نشی نو مرگ خود مانی دلتم دا یر آغا دا مرگ دا تاسو خبز کم زی کی بچ کوئی بعض مفسرین وی دویم قول داری چی دا په بنی اسرائیلو کې څه کسانو په زرګاو پیغمبر ورته ویلي وو چې تاسو به جهاد کوئ څه له به ځئ جهاد له به ځئ نو هغوی دا کیله پرېښود او د پیغمبر ته ویي دا کیله دې تا ته پاتې خو موږ جهادونه نشو کولی نو لاړو سحر ته شړ مې نه ته پاتو الله به هغه مرګ راوستو کچھتا احکام منگ بین اولا منس کی واقعی دا شروع کرد احود تفصیل لالو ندا برایش انشاءاللہ بسورت العمران کی چی اللہ غا منافقانو تاوی اکمو چی دا صحابہ کرامی یرول وی مزی مرگ بدل رایش مزی جہاد لسی چل بوشی مرگ برایش اللہ و تاوی چی نیتم پروشو دا تلائی لبا درزی بکمہ کی جی پرو تھی دا دا منافقانو سوچ دے او دا بوزدیل او دا بی ایمان خلکو چی مرگ پا کم جی کی دے مرگ پا میدان جیہاد کی دے دا چاویلی چی مرگ پا میدان جیہاد کی دے مرگ خوب پا نیتر دے دیر دیسی صحابہ کرام دیر مجاہدین دے اسلام پا تاریخ کی تیرشی طول عمر لے جیہادو نہ کری دے خمرشی پا خفل تلائی دے نو اللہ دوی تو خوا دوی منگنزو جیہادون لے روتو بہرت حذر الموت یریدو دا مرگنا فقال لهم اللہ موتو
نووی اللہ غوی تمرشی ثم احیاؤم بیرا جن دکر لغوی ان اللہ لذو فضل علی الناس یقین اللہ خاوند مہربانی دے پخلکو ولیکن اکثر الناس لا یشکرون مگر دیر خلق شکر نادکی وقاتلو فی سبیل اللہ او جنکوی پلار دلکی دا مسلم مخ کی تیری شی چی جہاد اگر جہاد چاگر چا پلار کی دا اللہ پلار کی دا اللہ دین دا پارے وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ او پوشی چی یقیناً اللہ اوریدن کے پوہ دے اس انفاق تا ترغیب ورکی چی خرچہ بم کی زکر چی جہاد کے بدن بم خرچہ کے او مال بم خرچ کے دوانا بم خرچ کے من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا سوق دي اغا كس چه قرز وركي اللع لرا قرز خيستا خديثي ونو چه اغا سوق دي چه اللع لقرز وركي وي سوق دي چه اللع لبا خيستا قرز وركي خيستا قرز سمطلب دي رياب بكي نئي نا نا رياب بكي نئي مال حلالي اخلاص او مال حلالي او بل او سيجي اخلاص او دا اللہ رزالة بارا طول با اخلاص کی دن نرائی اخلاص بکی حلال مالی او غور مالی مثلا بمخ کی تیرے شیر چی سلگینو بے خوی غور لگاو نو دیتا قرز حسن فیضاعفه لہ بزیات بکی اللہ غدلر اضعافا کثیرا پچندنو دیرو اللہ بے دوچند کی پا دوچندو کولو دیرو سر واللہ یقبض ویبسط او اللہ فراخی او اللہ تنگی رزقا وپراخی ویلیه ترجعون او خاص غتب توب او خاص غتب تسول واب کی گئی نو ازق پراہی او تنگیر چا پلاس کی دا اللہ پلاس کی دا بین اللہ پہر کر کے حکمت تا انشاء درہ بجی پر روان در سنو نا دا تو خلق غریبانا کیو نا دا تو خلق مالدارا کی اس بلا واقع روڑی دو مواقع دا بنی اسرائیلو حاصل دا دے پا دی بنی اول زان پوکی خلاصہ دا دا چی دا یہودیانو ندیب بن اسرائیلو دا بدو عمالو دلس اللہ بدوی بندی و باچا مسلط کرو دا غسنو مو بختنصر دی بختنصر دا چل کرو چی یہودیانی دا بیت المقدس نا وزغلول او خلق تی و تختیرو طول بچی تی ونیو دا توراتی و نسخر دوی سرو آغیت مو آغستا نو دوی پا وقت کی و پیغمبر شمویل علیہ السلام بنی اسرائیلو کی گوئی دیر پیغمبران تھی وقت پوخ دوی کی و پیغمبر با ہو بلکہ بعض اوقاتو کی دری سور پیغمبران پا یو زیرہ غلی بیم ندامن علی خبر پکی پا دی بنی اسرائیل دلیل تا اس تمعلوم نیچی دری سور پیغمبران پا یو زیرہ غلی آغا صاحب یاسین سورت یاسین کیا واقعی ہے کنا کسر روانو لرین وی دی پیغمبرانو خبر ہو مائی دری پیغمبران اللہ پا یو زیرہ غلی بیم اگوی و نمن علی بدوی کی پیغمبران دیلو پا در وقت شمیل علیہ السلام دوی پا غبر سیورلو ویلہ جہاد ولی پا منگ نلازم کی ہوئی جہاد دی پا منگ لازم شیر جہاد اسباب شتی در جہاد در لازم کی دو وجہ شتی کورونو نویستو زامنی را نبوتلو ظلمو نوکلو کلو در پیغمبران خدیر تجربہی کن آگو توی مکہ ہوئی بے نیشہی کولای گوار سرشو کرمشو تا تا منگ سخ کرو دیسی دیری دا دا وقت نمخ کی چی گرمی گی را گرمی گی دا دیر زیادت ارمان ارمان
رسول الله صلى الله عليه وسلم خاصي شي ما يبتغاك او بدايك دي ما في قوم نسوي ما بس دي دي رسول الله صلى الله عليه وسلم بك علوي بصورة أحزاب أو يتكلا يتون ريش ذكر فيها القتال أو باقي التذكرة ده سوي شيء جهاد بكيوش نو اي پیغمبره ده دي منافقان واغسترگي دي سي مري مري بالي راني كالذي يغشى عليه من الموت لك زنكدن كي جي سڑے پروتي امڑے استر يالي راني او چې کله به رسول صلی الله علیه وسلم وحی راتله اندازه به ولګي د صحابه کرامو ته چې اوس وحی راځي رسول صلی الله علیه وسلم غلی شی خوله به په ډېره او د پته ولې وحی ده اوس منافقانو به یول ترې شو کو تجي طبیعت به خراب چې بیا کس هغه فيه ظلمات ورعد وبرق سوره بقره هغه ته یاد دی ولګي که نه ګړزارې پکې دی برېښنا پکې ده دا دي کنه ګړزارې او هغه برېښنا جهاد دا مسائل سخت په دین کې یو بل ته به وکتو که سو بیا سترګې به یې واړولې راوړولې الله وي دې سترګې اړې راړې لکه زنګ دنګې چې پروت دي نو دوی څه چل وکړو رالو به پیغمبر پسې جهاد ولې نه لازمېږي هغوی مه کوي وایه نه نه وي موږ یې کوو یو امیر به موږ مقرر کړو الله به امیر مقرر کړو لاړو د هغه امیر سره امتحان به الله راوست کسان وتښتېدو یو څو د شمار کسان د هغه سره پاتې شو الله وجه تاسو به داسې نه کوئ الم تر الى الملأ من بني اسرائيل آیا ته نه ګورې یوې ډلې ته د بني اسرائیلو نه من بعد موسی وروسته د موسی علیه السلام نه اذ قالوا لنبي لهم کله چې هغوی ووي خپل پیغمبر ته ابعث لنا ملكا مقرر كزمن دبار يو باچا نقاتل في سبيل الله چه جنگو کو پلا رد الله کی قالا غورتوه هل عسيتم نجده تاسو ان كتب عليكم القتال كچت پرشي بتاسو بانده جنگ اللہ تقاتلو چه جنگ بونکی پیغمبران و تجربه ای کنه یه روی ده حالاتون معلومی گی جنه ای قالو یا وی وما لنا او سو جد منگلا یا سچل ده منگلا اللہ نقاتل فی سبیل اللہ چی منگ بجنگ نکو پلا رد اللہ کی گرم شو تا تو یہ منگ سخ کرو سی چل ده منگلا بلده چی دیتو گورا وقد اخرجنا من ديارنا وابنائنا او حال دا چی منگا وستلشوی و دخبل و کوروننا و دخبل و زامننا و دیکیم تا منگ تاوی جهاد با نکوی فلما كتب عليهم القتال نو هر کل چی پرشو باوی باندی جنگ تولوا ندي وتختدل إلا قليلا منهم مگر لكسان ددوينا والله عليم بالظالمين أو لا بوهدي بظالمان باندي دمرا غطي خبري ني پكار چي بي سلي نيشي كولا سورة صف كالله سو يا الذين آمنوا لما تقولون ما لا تعلمون ما لا تفعلون لما تقولون ما لا تفعلون ولي هغه خبرې کوي چې به کوي چغې وایي جهاد کوو جهاد کوو الله وایي چې کله به لازم شو بیا ټول وتښتېدو یو څو کسان ترې پاتې شو اوس د قصې تفصیل بیانوي چې دا څه چل شوی و وقال لهم نبيهم او وایي دوی ته پیغمبر د دوی څوک شمویل علیه السلام إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا يقينا الله مقرر کړی دی ستاسو د پاره طالوت باچا دوی کنه یو کس موږ څه کړ مقرر کړی
یو بچا چې هغه په مرض کې جنګ وکړو د خپل ځای چې ګوره د جهاد داسې انفرادي کار نه دي دوه دلته لګیا دي لګیا دي څلور بل ځای کې لګیا نه لپاره یو امیر په کار دی هغې لپاره یو مشر په کار دی سباله په دې جهاد کې ډېرې خبرې راتلی شي دې کې به زخمیان یې هغه به چېرته وړي په دې کې به کسانو ته مشکلات یې هغوی سره به څه کې کم چې مړه شي د هغوی د ښځو به څه کېږي کم چې مړه شي د هغوی د بچو به څه کېږي که چېرته دشمن زورور حملو کړي دا کسان به پټېږي په کم ځای کې دې بازو داسې ګپ شپ جوړ کړی نو جهاد دپاره بادشاہ په کار دی هغې لپاره امیر په کار دی امارت په کار دی هغې لپاره زور په کار دی هغې لپاره سوچ په کار دی دا مسله مخکې تېرې شوې ده چې د جهاد شروع دی او آداب دي د پیغمبر ورته ووایي چې تالوت به ستاسو بادشاهي اوسئ نو ګوره صرف د دوی یوه خبره خو نه ده که نه یو خو جهادونه غواړي به یې کوي نه دوی وایي بادشاه دې موږ له مقرر شي چې هغه زموږ مشر شو دې بادشاه کې بیا قصه کوي قالو یا وایي أنا يكون له الملك علينا سنگ بای داد دا پارا بچائی پا منگ بانی وجد آغی داو چی دیدی سی دا نبوت پا خاندان کی نو نا دا بچائی نو نو بلکی دی وین زین پیداو نو دا نسب نسو کم زور اگر شو دا با بچائی پا منگ بانی وَنَحْنُ أَحَقُّ بِالْمُلْكِ مِنْ او حال دا چې موږ ډېر لایق یو په بادشاهي سره ددنه د تالوت نه ولم یؤت ساعة من المال او نه ده ورکړی شوي دته پراخي د مال نسب هم دومره زورور نه دی او مال ورسره معلوم کم دی قال ويلا إن الله اصطفاه عليكم يقينا الله ورکړی دی هغه په تاسو باندې وزاده بسطة في العلم والجسم او زیات کړی دی الله پراخي د هغه دپاره په علم او جسم کې علم ورسره ډېر دی ستاسو جسم یې مضبوط دی زورور دی نو چې یو مشر یو د هغه سره علم ډېر او جسم نه برابري نو مال څه خبره خو نه ده دا خبره ساتي چې مال د دې لپاره لازم نه دی چې سړی به مشر کېږي نو دی به اله د مشرتیا لایق چې سره مال ډېر نه مشرۍ صفات پکې موجودې اده کشتي او هغه څه دی علم او دویم څه روغ مضبوط صحت نو دا خیر دی ټول پکې خیر راجمع شوی قالوا يا إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء أولا وركي باتشايخ بلتا لرتي وغاري والله واسع عليم أولا برا رفزل ولا دير بوادي وسط التالوت باتشاي بني ونخباني اغه موږ بچی نه منو پیغمبر وته وی من وی من په دې بتا سو یو نه خمو نه الله بتا سو ته هغه تابوت را واپس کی چې پاږی کې سپروت ته پای کې تورات پروت او دوی چې وکړه جنگ کوونو د ځان سره به د تورات نسخه دا به وړوي چې الله زموږ مرستو بل دوی د جهاد مطالبه کړی جهادونه کو نو چې کوي الله به دغه نسخه واپس ترکی دوی که دیس ہوشو دا خو بیا اللہ دا طرف نہیں بے منو وقال لهم نبیهم او یغوی تا پیغمبر داوی ان آیت ملکی یقینا نخد باچائی داغ ان یأتیکم التابوت دادا چی ربشی تاسو تیو سندق فیه سکینت من ربکم چی باغی که با دارام شی زنی ده طرف ده ربستانا اگه آرام سده التورات اگه نسخه فیه سکینه پایی که با آرامی ده طرف ده ربستان سونا
تورات چې ده د آرام او د سکون سبب ده نو ځکه دې ته وایي آرام لکه اوس دا قرآن ده د سکون او د آرام او د اطمینان سبب ده وبقیه او باقی شیزونه به یې مما ترک هغه چې پریښي دي آل موسی و آل هارون اولاد د موسی او اولاد د هارون علیهم السلام تحملو الملائکه چې راپورته کړي به یې چې راپورته کړی به یې د صندق ملائکو إن في ذلك لآية يقينا بديك خامخا نخد لكم ستاسو دبارا إن كنتم مؤمنين كشرت تاسو مؤمنان يأي ديزي كورا سكينة خوازيها شو دا باقي شزونا سو نو دا موسى عليه السلام مهارون عليه السلام پر خوضو د موسی علیہ السلام امسا پکې وا او د موسی علیہ السلام وی سپلای پکې د هارون علیہ السلام پټکې او جامې وی نو د انبیو اثرات دی الله دې کوم برکت اچولې اوسو خبر ورانه شو کې دې سیدی وی نو بیا خو سید دغه صوفیانو د کار چې زموږ د ملکونو کې لګي او دا کله یو ځای ښکلی را ښکلی او کله بل ځای او کله سجدې لګي او کله سکې او سکې وګورو دا تاسو ونوئ چې پټکې او تاسو ونوئ چې د موسی علیه السلام امسا نو دې به څه جواب کې چې دا برکت د پیغمبر په سر کې موږ ته نه وي دومتیان او د رسول سلام ویښته یو کس تاته دا حدیث راوړي چې د رسول سلام ویښته بس صحابه کرام ځان سره کور کې خوري وي خوري وکنو ها د رسول الله صلی الله علیه وسلم او دس په وونه به جګړه وکنه او چاردان به کو په بلندې سسیدي صحابه کرام ځان لره غستې وي ګوره تمنه نه مانی تاسو اولی الله نه مانی د سدي موږ ته چې ته ثابت کړه ابو بکر صدیق نه چې دی نور صحابه کرام او ابو بکر صدیق سره د خن چر کړي سنت رسول الله شه ثابت تی کی چې ابو بکر صدیق رنه ویخته چا په کور کې خو دی ثابت تی کی زه چې هغه پیزر چې د برکت ته پاره راغستی یا ابو بکر صدیق باندې چې الله سره خو دی او به بزن راخ کو دی یې د ابو بکر صدیق په قبر باندې الله سره خو دی په سلف کې چا او به په ځان راخ کو دی ودی خی کنه ورته وای و ته چې رقم پیر سی بیا دی د خو پته نه لګی چې ساقی دی د سه منهج دی او به چې مرشو به خو دا پتم نه لګی چې جنتی دی او که جهنمی دی زجر دوی دا کم و زجر دا کم یادم یا دوم دا د پیغمبرانو نه بعد د زمکه په دې مخ باندې اوچتی انسان دی او ابو بکر صدیق رضی الله عنه جنتی کې ده خو یقینی دی خو د زمکه په دې مخ د پیغمبرانو نه بعد غوره انسان دی تاسو یې ثابت کړئ چې د صحابه کرامو د سر دا چل کړي نشي ثابتوله چې ثابت یې نه کړه نو واضح شوه چې دا خاص دی په چا پورې پیغمبرانو پورې د پیغمبرانو پورې خاص دی زموږ د خلکو کې بیا دا الحمدلله اوس خوسنه څه پوه شوي دي خو د دې خبرو هغه دغه په کشتي هغه اثرات یو خبره ډېر وخت پورې قوم کې پاتې شي د مخکې ورځو کې ما سره یو کس د جومات د دروازې سره میلاو شو اول خو چې لاس مې راوځي ټیټ شو بالکل دواړه لاسونه مې راوږي ما لاس پکې دې سم ومږو چې ومږو یې بیا داسې په ترخونو کې او په دې پښتو باندې دې دېزې کې دې چې وورایښ کړو یو پوه وکړو په دې مسله باندې چې دا کوم کار چې ته وکړو دا غیر شرعي کار دی یو دا ټیټی ده او بیده اللہ سر کوده بخپل بدن منولی خیر خود آغا ذهن چی ما سمرا اولا تو داغا خبر منزو پوشو ناغا دقا پیری موردی دی قیسو که برو تو هایور اصلا ملاو شیو دی بعد بطی بودی بازار کی
زه ولید ملته سکارو گاڑی کې غیله تلو اور منډی ته پلانې مې او زه پلانې بس یو درخواست مې څه درخواست و چې زستا مرید کېده غواړم بیت به څنګه کو ما دا خو اسانه ده و څنګه ما قرآن و حدیث ما نه بس دغه بیت دی او دغه هر څه دي نوی هغه طریقه ما نه هغه نشتی هغه نشتی بیا و چې لازم ما له خپله یو نښه راکړه څو چې کو کنو ما اوس که دله زه څه ورکړم دی په کور کې دي دپاره چې دې نه به زه برکت اخلم نه ورکوم وله اس ډیر وکترو کې به دا ګوتې مدر کې خطه پور مې نه دا مې دي چې دا دي چې دا دي چې دل مې نه ورکو اس ما ته پته چې دې په دیني ته دا چې اوس دي چې کسوې چې قران او حدیث سره کار نه ول الله نه ير نه مزي وي دا على الكريشه ګړو ته بل مې لاو شو د دې چې سوي کوي سچ وته وې کوي وایي سې شو سبا ما سپخین راشه چې به بیتو کو ما سپخین دی راغه بیتو شو ته دی پیر شو هغه ستاسې شو مورید شو نو اوس خو چې پیر مورید ته ساړه کوي کوي به نه الله سبحانه وتعالی دی د خلکو ته هدایت وکړي کوم ځای کې وو فلما فصل طالوت بالجنود هر کله چې جلا شو تالوت د خپل خار نه سره د لښکرو سو واقعه تفصیلي بیانې تابوت راغې او هغه سامانونه په کې وو نو دوی د تالوت بادشاهي ته څه شو تسلیم شو تابوت راغې سامان په کې وو د تالوت بادشاهي موږ منو تالوت چیرې د اردن علاقې طرف ته روان شو اردن طرف ته روان شو التا عمالقه یو قوم د دوی سره مقابلې د پر روان شو چې دا غوی مشر سوکو جالوت تالوت چې لکو دوی په شړ میدان باندې بوت او سخت ګرمي او د ګرمۍ موسم او دوی په دغه شړ میدان باندې بوت ګرمي په دوی باندې زیاته رااله مخې ته یو نهر راغې یو ول رااله چې هغې ته یردن وای یردن په نوم باندې نو تالوت په دې ملګرو باندې امتحان وکړو او امتحان دا دی چې تاسو ورته دي ځینې اوبه نسکي مګر یو لاس کې چونګه روانې نو هغه هېڅ خبر نه یو چونګ اوس کې دا هېڅ خبر نه خو نور اوبه نسکي بعض مفسرین وایي چې د تالوت ته دا طریقه چا خولې وه دغه پیغمبر ورته خولې وه چې ته دوی کله غالي تاسو سره سوره د هیه پاز دي کې پته پته ولګي نو لګو کسان وبونس کړو ډیرو وشک او بیا کوم چې ونه کوم چې وشکړي هغه بوزدلو دومره وشکړي چې خېټې څه شوي رو پړسي دي هغه خېټې رو پړسي دي به دا ډرکې چول او یا د جالوت سره مقابله لري ګرانه ته هو تاسو ګرم ګرم کې دی ومنګې د کورونو وشتیو زمنګې زامنو بس مونږ شو کولای سور اور دی ګوره د روټي ډیر ول د حدنا دم سره خرابې ده او فائدہ ده دینی او دنیوي د دې دواړو فائدې دي د خېټه ذکر ډیر ډکه شي کنه نه بیا به د عبادت ته نه بری دي د عبادت کولو د پاره به خېټه د خالی ساتي دومره روټي خوره چې بیا ته برابرې دا بس په دې روز جماعت کې دا ټانکۍ دي چې ډکه کې چې نو بیا دغه مانځه کې چې ولاړې کله یو طرف ته کی یو کله بل طرف ته کی یو کله کینی او کله پاسی او کله ډرقی اچي او کله امام ته غوسي او کله یو ته غوسي امام غریب بس د دوی په دغه کې که معمولی لیټ شو بس دوی طبیعت خراب ولې دلته وي شید مو خوړلې چې اوس ودرې دی نشي کې راسته نشي نو گزاره په کار دغه شان عام اوقاتک ځکه دا خبره دې ساتي
چې دینداری غواړي دینداری او روغ صحت غواړي نو دوه خبرې لازم دي. روټي به کم خوري خوب بلک کې په دوه خبرې اهم دي. کم سره چې خوبونه ډېر کوي د اکثر بیماری او ډوډۍ چې ډېر خوري بے حد ته تپوس مکا خو د بیماریانو کوري نو دا دوه فائدې خدا دین هم موږ ته ګوره دوه خبرې خوري دي او عام ډاکټران هم دا خبره کوي خوراک کمول او بل څه کمول خوب کمول خوب ډیر او خوراک ډیر بیا به دینداری ته نه پرېږدي دا یو فائده مخې ته راغل. دوی به اوس کوس کړي بس بیا پرته وو او سړی وي پهلوان دی خ دلته دا مسله مې یاده ساتي چې د ګناهونو د لاسه ګوره انسان بزدله کیږي ښه دا اوس روان دي د تالوت په ملګرتیا کې د تالوت ته بادشاهي نښه دوی ته وښوی شوه د الله د طرف نه او بیا هم یېرېږي نو دېنه دا ثابته شوه چې ګناهونه په انسان کې څه راولي بزدلي په انسان کې راولي الله یې ته موږ ساتي. فلما فصل طالوت بالجنود نو هر کله چې جدا شو طالوت سره د لخکرو خار نه ووتو قالو ویغه ان الله مبتلیکم بنهر یقینا الله امتحان کوي په تاسو باندې په یو نهر سره فشرب من بس هغه څوک چې ویسکو یا ویس کړه د دینه فلیس منی نو دی به نه ای زمانه زموږ په ملګرو کې به نه ای ومن لم یطعم او چا چې ونسکو د دینه فانه منی نو یقینا دی به ای زمانه الا مگر څوک من اغترف غرفه بیده اسو چې چونګ را واخلي یو چونګ پلاس خپل سره رئیس خبرنه فشربوا منه الا قليلا منهم نوسكو دوی دا غینا نویس کړي او بدوی دا غینا مگر لګو کسانو د دوی نه لګو ونس کړي لګو لګو ونس کړي ډیر ونس کړي هماغه څه خبره چې جهاد وکړو الله ونسو لګ پکې وتښتي ګډیر ډیر وتښتي لګ پاتې دلته ډیر ونس کړي لګو ونس کړي پیغمبر خبره لګو منله دا تعلوت خبره چې پیغمبر وته د طریقه خولې و هغه خبره لګو خلکو منله پیغمبران ګوره تجربه ګوره چې ته بس څنګه معلومه چې دا کسان تاسو ربیا الته جهاد کې ولاړ یو کنه به خدای څومره خوري خبره شو چې دا وخت درتلونه مخکې په دې امتحان وکړو او کدا د ځان سره بولې وي او جالوت په شان زورور سړی ته دغه لخکرو ته مخامخ کړی وي او دوی د هغه ځینه تښتېدلی وي نو نقصان به ډېر وي او د مخکې نه به امتحان راغی فاما الزبد فاذهبوا جفا چې کوم لږ دی چې دا ختم شي پاتې شي په ګرمه ګرمۍ کې ګوره ډېر خلک یو ځای کېږي خو چې کله صحیح بنیادي مسله شي نو بیا ورته مؤمنان هغه ورته بیا لږ ملاویږي. فلما جاوز نهر كتشو هو هر والذين آمنوا معه نهر كتشو أخذ النهر نوال سنشي ماني راوز دسر قالوا هو يوي تشوي باتشو أجي بخيرتنا برسيد لي أغوي دا خبر وكرا سيوي لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده نشت طاقة من لران نرز ومقابلة جالوت ودلكرو داغكي تتصي من نجود له سمر الظلم سمر بوزدلي وسمر ده غصه كار پا دي بڑي ده غصه نرات له او په دې به انسان ډېر نه خپه کېدی چې دوی د خپل علاقې کې پاتې شي موږ نه کوو خو ته جهاد لپاره ووتې تا پیغمبر ته وی چې موږ له څوک راولېږ بادشاه مقرر کړي جهاد لپاره مقرر شو روان شوی نخې دې ته مو خو
اوس ته زموږ زور نه رسي په جالوت باندې موږ واپس. قال الذين يظنون ويا كسان يقين ساتو انهم ملاق الله يقينا دي خامخ مخامخ کی دن کی دی دل سر دبکه مؤمنان مضبوط مؤمنان چی یقین مضبوط ته چا سره ملاویږي دل سر خدوی پاتې شوی دی کته دی دوی تلی خدوی بری تلو تو کیو نصیحت کو دغه بوزدلو ته کم چی پاتې شیو. کم من فئه قلیله ډیر پیری دل لگا غلبت زور ور شویدا فئات كثيرا پدل ډیر باندې باذن الله په حکم د الله سره والله ما صابرين او الله ملګری د صابرانو ډیر وخت دي شي دي چې کمزوري الله زور ور کړی بچا په ضرور باندې راځي مکه وی دا کار خپدی کی دی بنی اسرائیل ته خوري خبره پرته چې ډیر پیری دي شیری چې کمزوري ضرور شوی دی بچا په ضرورو. مثال موسی علی السلام او هغه ملګری په فرعونیانو باندې نه غروس موږ دی بنی اسرائیل لپاره عام قانون کې به دي شي کې لکه څنګه چې تاوی جنگ بدر او احد اخو به ټول دغه په مثالونه دي اکثر چې کوم جنگونه شي دي نو مؤمنان به کیسري عدد دغه کم دي کافرانو ډیر خو دي چې کوي و ډیر پیری دي سي شي دي خو په حکم د الله وسره ویلې جلل طاقت نه کنه ایسو نشته دلته مسله سويته شو چې اصل یې سره هغه د الله سبحانه تعالی مرسته ده دغه نه بعد بیا عدد ته ګوره اسهیت ته ګوره زور ته ګوره نه خبرې پرې دي نه قبلی وعدو لهم استطاعت من قوة هر آغا کار بکی چا غدی امت طاقت رسی ای که بس سوچ که خوب بنیادی مسلا دا اللہ سبحانه وتعالی مرسته. ولما برزو لجالوت و جنودی او هر کل چی دوی راخ کارش و جالوت و لخ کرو داغتا دا نشنا وخو نشنا پا دیو چی دوی لک کسان و غور دیر زیادو او خصوصا دا جالوت دیر یو زور غور سره و او دا صفونه تیار کرده و رووتو پا دی که خب جوش او جذبه سره و بدی ردی ویلی چی کل دی طالوت او دا غدی ملگرو دا حالات ولیدو دعاگانی او وقتی دیکھ جا حدیثون نا ثابت تی چی پا میدان جہاد کی دعاگانی قبلی قالو یا غی ربنا اے رب زمنگا افرغ علینا صبرا روان و پا منگ باندی صبر دیسیونی جو صبر راک ویلی صبر را من روان و بلکل ان پا کڑوب کر پا دغزی کی صبر تڑی سخت ضرورت چی پا جہاد کی صبر تڑی سخت ضرورت چی تب دیر دیسی مناظری نی چی آغا استازلن غواری چی تیوی نی حال تب صبر پا کاری وثبت قدامنا او مضبوط که قدمنا زمنگا وانصرنا علی القوم الكافرین او غالب که منگا پا کافرانو باندی وی کل چی جنگ شروع شنو پا دی که داود علیہ السلام چی دی پا وقت که اولو که لکو اولا بالغ شویم نو اونا نبی شیو خود تالوت سر پا لخکر کرا روان وی جالوت چی کد رووتو دی بنی سرالو تا پی ورون ورکولو دا بدی ردی و کنزلی کود رووتو داود علیہ السلام وی زی مخیل ورزم قمقل جان کڑ کڑ ضرور کسان نہیں شیتلے ہوتے دیزی نزی نو دیب اوڑو کوالی کے دا پری نخوشتو کے دیر تکڑاو
نو د فلسطینیانو صفونو ته چې کله د غره نږدې شو د جالوت نو ځان یې پټ کړی و په هغه لباس کې هغه په جنگ کې استعمالیږي. صرف د تندې معمولي ښکارېدو د سترګې او د سترګو د منځ یې ښکارېدو. نو ویده پې داسې نښه وویشته د لیندې نه چې بالکل د هغه د تندې ولګېدو او چې څنګه یې تندې ولګېدو دې سره هغه راولید چې راولید نو ورمنډه کړه او خلکو ته ویده مړ شو تباه شو کېناستو پې خلک رالو او د هغه تورې راواخست او د هغه د سر یې پې پرې کړو. تفصیل د هغې بیا د بني اسرائیلو په کتابونو کې دی کوم چې د هغوی سیرت دی د هغوی خپل تاریخ ته بایکې بیانوي خو هغې کې اکثر داسې خبرې هم شته چې هغه بې تحقیقه خبرې. نو کله چې جالوت کر د خپل مشر دا حل ولیدو چې د مشر دا حل هغه زورور سړی په زړه کې روح پرېوتو او وتښتېدو د هغه ځای نه. بیا پسې هم د تالوت هغه پوج ورپسې شو او هغوی قتل کړل او هغه علاقې ته عامې علاقې هغې ته واپس کړې. بیا څه وخت بعد څوک مړ شو؟ تالوت مړ شو. چې کله تالوت مړ شو نو خلک په داود علیه السلام باندې را جمع شو چې دی به زموږ مشر او باچا شو او الله ولا صور کو نبوت ولا مورکو. فهزموهم باذن الله نشکس ورکو دوی هغوی ته په مرستې د الله. دا پکې لازم ده په مدد د الله انسان خپل هیڅ هم نشي کول. وقتل داود جالوت او قتل کو داود علیه السلام جالوت وآتاه الله الملك أورك لا غت باچاي والحكمة حكمة حكمة نسى مراد دي نبوة وعلمه مما يشاء أو تعليم وركو غت داغس جلا غختل وزد الجهاد حكمة بياني. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض او کچرت نوې د فکول د الله خلق لرا بازي په بازو ستل ارض خامخه خراب شوه به زما کړه جهاد حکمت الله د کافر په مقابله کې ایمان ولا نه پاسولې نو دنیا به سنه ډکه شوه فساد نه ډکه شه. کافرانو به جمعتونه وران کړي دینی مرکزونه به تبا کړي علما به ختم کړي د الله عذابو په بیا راغلی وی نو دنیا به ټوله ونه شي. نو الله د جهاد د برکته دغه شرونه او دغه فسادونه دا ختمي. ولكن الله ذو فضل على العالمين مگر الله لوی فضل والده په مخلوقات باندې. تلك آيات الله دايتنا دالادي نتلوها عليك بالحق چمنگ بينو تاتا برشتيا سرا وإنك لمن المرسلين أو يقين أنت خامخان بغمبران نيم. فدي كي رسول صلى الله عليه وسلم رشتنوال بيان شو چه دايتنا بحق دي او پیغمبروم د پیغمبرانو نه او چې پیغمبر د پیغمبرانو نه نو بس بیا به زمونږ د پیغمبروم دي سی لکه څنګه چې نور پیغمبران دي. الله وینا پیغمبران بیا یو بل کې په یو بل فضیلت لري. تلک الرسل دغه پیغمبران فضل بعضهم علی بعض ورکړی دي منګه باز د دوی نه به بازو نورو. دا مسلم کی تشیر چې په ایمان راوړو کې به فرق نه کوي بیره کړې ومه ده که نه ها په دغه کې فرق راتلی شي درجه کې. ټول پیغمبران په درجه کې یو شان نه دي خو په ټولو به ایمان یو شان ساتي. په ټولو کې غوره پنځه دي اولو العزم نوح علیه السلام او ابراهیم موسی عیسی محمد علیهم الصلاة والسلام. بیا په دوی کې غوره زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم
الله يباز غور كريم أو باز زماني منهم من كلم الله باز دوی ناغسوك دي چلا ورسر خبر كري دي باوسر الله خبر كري لك موسى عليه السلام واتخذ الله وكلم الله موسى تكليما او زمان ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم دوی فزيلت ورفع بعضهم درجات او چت کری دی د بازو د دوینا او چت کری دی باز د دوینا پډیرو درجو سر واتینا عیسى ابن مریم البینات او ورکړی وی منګه موسی او ورکړی وی منګه عیسی زوی د مریم تخکار معجزه وأيدناه بروح القدس أو مزبوط كده ومن غاغا بروح باك سر سوك دي مراد دي جبريل سر ده مثلا مخي تير شوية دي ذيك الله سبحانه وتعالى ده پیغمبران تذكره كده بيه خصوصا دي عيسى عليه السلام انبیاء کرام الله دا کمالات او دا عظمت او دا معجزه ورکړې وي تقاضا دي دا و چې خلک په ټول ایمان راوړي الله وي ټول ایمان را نه وړ په کار خو راوړي ټول ایمان راوړ را نه وړ بیا د الله حکمت ته وګوره چې الله هم بیا دا خلک دغه شان ټول بیا واپس په ایمان باندې نه راجمع کړي بلکې الله اختیار ورکړی چې هغه د الله د مشیت لاندې دی کفر مشتی ایمان مشتی خ خبری مشتی بدی مشتی به دنیا کی دی هر سکی زمان امتحان روان دی ولو شاء الله او کچرت اختی اللہ ما قتت للذی من بعدیم نو جنگونا بنو اکڑا کسانو چی ورست دی دوینا من بعد ما جاتهم البینات ورستو د دینه چې راغلي و هغوی ته ښکاره دلیلونه ولیکن اختلفو مگر اختلاف وکړو هغوی فمنهم من آمن نو بعض د دوی نه هغه څوک دي چې ایمان یې راوړی دی ومنهم من کفر او بعض د دوی نه هغه څوک دي چې کفر یې کړی دی ولو شاء اللهم قتتلو او کچر ته غوښتی الله نو جنګونه به نوی کړی دوی ولیکن الله یفعل ما یرید مگر الله کوي هغه څه چې غواړي اوس که الله د ټول خلک په ایمان باندې راجمع کړي او شیطان هم ختم کړي او کفر هم په دنیا کې نه او ګناهونه هم په دنیا کې نه بس امتحان شو هیڅ امتحان نه وي او ټول خلک مسلمانان دي نو ځکه الله سبحانه وتعالى دا خلک پرېښود ټیم ول ورکړو اوس د دې نه بعد الله سبحانه وتعالى د دې امت تربیت په بل حکم سره کوي هغه دا چې الله په لاره کې به مال لګي په دې سره د ملک اقتصاد برابرېږي او د دې سره غربت ختمیږي د دې سره فقر ختمیږي د دې سره دنیا خیر او ثوابونه أغب ملاوي جتات يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو أنفقوا مما رزقناكم خرج كي دا غمالنا چه من در کرده تاسوتا من قبل مخد دينا أن يأتي يوم چرابش يورز لا بيع فيه ولا خلا چنبي خرس ولا وغست الباغيك ولا خلا ونب دوستي ولا شفاع ونب سفارشي والكافرون هم الظالمون أو كافران مغوي ظالمان دي دي سيورز براشي چنبي باغيك خرس ولا غستلي نو بھائی کی ملگرتیا چلی نو بھائی کی صفاشو چلی سمرا ناشنا خبر اللہ سبحانہ وتعالی کہ اسو پر ناشنا طریقے کی ویدا اور جن مکھ کی خرچو کی چی خرسو لا غستل او بکینے نن خرسو لا غستل شتی نن بازار شتی نن پیسی شتی نن وخت شتی ہر سشتی
سوال بنده دا بازاری نبا دا پیسی و نبا سامانی صرف پا حساب کیتا ہے اللہ وی شفاعت بنے یعنی مطلق شفاعت بنے بلکل با شفاعت نہیں یہ با خوب پا ایزن دا اللہ یہ پر شرطو نہیں شفارت سفارش با بلکل نہیں آگر دا کافران ہو مشرکان ہو مومنان دا پارا با سفارشو نہیں رائی تذکرہ روانا لدینا بچی راکم آیت تیتا ہے الکرسی ہوئی حدیثونو کی دردی دیر فضائل لاغلی چی باز تیداری چی فرز مازن اروس تا ہر پر مازن اروس چی سوک ہوئی نو دید جنت نصرف یو شی منع کرد اغسر مرک یو مرک راگ ہے بس دی بازی بلد چی سوکی دی شپیل ولی دی سہر پوری دی شیطان نبچ سہر چی ولی شپیل پوری شیطان نبچ دی شیطان دی ہر قسم وسوسو نبری پی اللہ ساتھی او دا اعظم آیه پا قرآن کی عظیم آیت آغا داری نورم دیر دیسی نمونه دا قرآن دا آیتونو سردار وطم ملکی قرآن دا آیتونو سردار پا دیکن اللہ سبحانه وتعالی پینزیچ نزیات نمونه و صفتون را غلی پا یو آیت کی دن دمر نمونه او دمر صفات دا رازی مدردین عظیم آیت پا دیبان دی علماء چکل پا دیبان بیان کی بعض علماء صرف پا دیت الکرسی بانی اسو میشتی بیان کرے واکا منگ بی شروع کنو منگ سر کم ذکرے او دا سور بقرہ الہ دیستا منگ را ورسل سر پاس میاش کی گورے سر پاس میاش کی دیستا منگ را ورسل چی دیستی تفصیل کو او بیا پا دیستی کی خدا جی تفصیل کی جی بھائی تپوس مکو دا اللہ پا توفیق سر دا شوال پا کڑاولے شو کا تفصیل شروع کو رمضان و شوال و بیا مختلف دا اللہ دا خبرو نختمی دن کی حکمتو نو فوائی دی نختمی دن کی حکمتو نو فوائی تو دا سو آیت منگوی ترجمو کڑا بس ترجمو داوی شوان یو فائدہ بکی ذکر شو بعض حالاتو کی سڑے مجبورشی چی یو کار بکی اللہ جب مجھے توفیق رہا کی بار بار دا قرآن دا ویلو دا غیر از دا کولو اللہ لا الہ الا ہو اللہ نشتی لائق دا بندگی سوا دا غنا الحی القیوم ہمیشہ جون دے دے نظام چلون کے دے اللہ ویشتی دی عبادہ حق دار مگیو اللہ ولی دی عبادہ حق دار ہے الحی القیوم ہمیشہ جوان دے او دا خبر ایسا تی چکل دی را دا ملو سرکڑا او قبرون او درگون سرکڑا الحی القیوم نبی پاتی او چکل دی را بیتا دا الحی القیوم سروا نبیتا دا ملو تا نپلی دی دقتن دے دا بسریف ستا یو رب تا یو ذات تا کتکی و غطا و بزمک لگی بس ندی زلی لکی بی اللہ مخلوقاتو دا بدی اللہ نزلی لکی او چی دا اللہ نو تختی دی لگا سین چی مبن قیم رحمه اللہ وی وی و تختی دو دا اللہ دا بندگی نا نو ون خطو با بندگی دا شیطان کی بندگی با لازم کی لازم دا بندگی نو چی بندگی لازم دا رحمان بندگی کوا کن نا وی دا رحمان دا بندگی نا و تختی نو حالتا خو بندگی لازم دا کی با دیو نو چی در رحمان در بندگی نو تختی دو نو در چا با بندگی که مخطو شیطان با بندگی که الحی القیوم نظام چلو هر سر آقا پلاس کی در نیستی در کفر و در شرک خبری دی چیر اللہ سر پا نظام چلوولو که در خلق و برخ دا او بارانون پلانی را وره و بچی پلانی ورکه و آقا دقا چی و توی اقتاب و توی او ابدال و توی وی دنیا کی پا ہر ملک کی او کشتی چاہ سرے نظام چلے ہو آگا حالات برابر ہے از اون بودے ملک کی یو راوت ہے نوی آگا لاسانی سرکار ہوتا ہوئی کسا خبری من آگا وری دلی گئی گئی آگا وی اوزی کی پروگرام ہوئی سب وریز منتکرہ لے میں چو بارا رہو رو روزہ سرکو رہا گورا اما اکو ملائک چا اللہ وی مقرر کری با باران بانی اگو تا موی جتا سو رو روی جتا سر گور نیزام دے سر دے تو باران
نو نظام چلون کی اغسوک تے اللہ سبحانہ وتعالی لا تاخذو سنتو ولا نو نرازی پاغ بندی پر کالیو نخوب سینہ او نوم دا خبر ستی چی دیدوانو کی فرق دا دے لا تاخذو سنتو ولا نوم نوم خوب انتہا دا او سینہ دا خوب ابتدا دا دا بات سے منگ سے رو پہ درس کی گروڑ کی گئے نا پہ اولا کی بسر ہے شی سینہ پہ رہ شی بیا بسر رہ شی نعاس بسر رہ شی تو بی خیر کے نو دیجی کہ اللہ چی لا تاخذو سینہ ولا نوم قبلت دا خبر ہے دا ساتھے چی نوم پزل بانی رہ جی نوم پزل رہ جی پزل سینہ دا پسر رہ جی نعاس دا پستر رہ جی ورہ سیدے وہ دیکھیں اول بلی سر درونش دیتا سینہ ہوئی سینہ پر کالے اسے بزا سر بیجی درنی ویخی گورے خود دیسے گڑ وڑی اسے خواہ شاید دے کسانو بانے صحیح نہ پوئی گی دا سویلے کی گی پر دیدی سے خاص نہ دیسے گڑ وڑ شی دا غیر آباد پر سر آشی پس تر گوی را شی دیتا نو آس اس تر گی بن شی بیام لوگ گزارہ کئی سری گڑ وڑ شو اس تر گی بندی شوی خود دوم ردے چیز رہ سدے بیدار دے آواز دی پوکو پوئی پا دیم پویگی چی خواہ شاکی سدی او چی پزل را گئے بس بے کتا و تا خواہ کم چگی ہوئے خورا پاس اول بے گرائے نی اللہ بین یوم نرازی اللہ ویلا تا خودو سینہ سینہ بے نرازی نو چی سینہ بے نرازی نو خواہ پی وہ طریقہ اولا سر نرازی معمولی پر کالے او جھٹکا دا خوب دا پا اللہ نرازی نو پورا خوب بسنگ پا اللہ راش او جیسا دا خلقوی گاڑی تا چکینی نگو رے خیال کوا سنشی اودنش اولی اودنشی گاڑی با وجنگی رب العالمین سر او دا که دا مناسب نیدی که اودشو دنیا نا طول نظام بدر ہم برام شی ہر او رز سورة الرحمن کہ اللہ ہوئی کہنا چھے ہر روز اللہ فی شأن پہ یوکار کی دے ہر وقت اللہ پہ یوکار کی دے ہر وقت اللہ پہ یوکار کی دے اس پہ دی سکن کے پہ زرگو خلق با اللہ مکڑی پہ زرگو با دی دنیا تراغلی پہ دی گو سکن کے اس پہ دی وقت کے اللہ با سکسان مالدار کری اس سب غریب بنان کری سب اس بیماران شیو اسپتال تبتلی اور سب اس روزی را اسپتال نا سب خوشحال شوی سب ستری شوی سب خپ شوی دا ټول کار په دی وخت کې نو آیت در ربو د کېدی شي تاسو ته یم نشي نو نه دی مناسب دغه سره له ما فی السماوات و ما فی الارض خاص دغه په اختیار کې دی هغه څه چې په اسمانونو کې دی او هغه څه چې په ځمکه کې دی من ذا الذي يشفع عنده سوق دي اغا کس چه سپارشو کی دا اللہ پا دربار کی سوق دے ہوئی نشتی سوق نشی کور بیا استثناء الا بی اذنی مگر پا اجازت دا غسر سپارش دا پار دو شرطونی لی منگا در سنو کی ذکر کہو دا اللہ اجازت چاہتا دا اللہ اجازت آغا چاہتا چی سوک سپارش کئی او دا اللہ رضا دا آغا چانا دا چانا پار چی سپارش کی او دی مسئلو تفصیل مہتر روان یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم پوئی گی اللہ پا آغا سا چی مخی دا خلقو دی و آغا چی ورستو دا دوی ندی ولا یحیطون بشیئ من علمی او نشی را گیر ولی دوی حس یو شید علم دا اللہ نا الا بی ما شا مگر پاغ سچ اللہ یو غاڑی
ولا يحيطون بشيء من علمه. او من نشو لا غير ولا يشهد علم ده لا مغر الله جوال نو ده الله ببارك من دي سمره پته ده سمره چه الله وقت ده خو الله بارك من طول اغار سرا غير ولا شو بعلم كي نشو لا غير ولا وسمع ما علم راس رشتي سمره الله خوله ده وسع كرسيه السماوات والارض فراخد كرسي دل اسمان ووزم كتا يو عرش تبل كرسي ده علماء قسم قسم تعرفون كري عرش خواغ تخت تيچ الله بمستوي ده او كرسينا مراد ده قدمونو ده خودو زيده الله ده قدمونو زيده لكن سنجي عبد الله بن عباس رنو ما خبره كده اللوی دا کرسی پراخ دا اسمانون و ازمکی تا زکا حدیث که رجیوی کرسی دمر لوی دا که طول اسمانون و ازمک پاغی کی واچه نو دیسی والدی لکه یو بنگلی چی پا سحرا کی واچه تیو بنگلی روالی کنه او سحرا تا دیویشتو نو دا بنگلی پا دی سحرا کسی شیخ کری بیا کرسی بیاد عرش پا نسبت دم رو ولگا لکه یو بنگلی چی پا سحرائی که واچه او دا عرش اندازه خو بیسری بچه تا معلومه نا اللہ تا معلومه و دا اللہ تخت کفیت منگ دا دی نشو بینه ولی خدا نیچ اللہ نزان دا پر ثابت کری او عرش پا مخلوقاتو که او چت مخلوق یعنی طول نبر مخلوق کمیو دی اگر اللہ سعطا لعرش دا او اللہ پاغی دا پاس دے پاغی مستوی دے کما یلیق بجلالہ سنگ چی دا اللہ دا شان سر خائی وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا او نستڑے کہ اللہ لرئی پازد دے دوانو سا دوانو عرش و کرسی عرش و کرسی زمک و اسمانو نجدی زمک و اسمانو نہیں تذکیر زمک و اسمانو نوشو کن وهو العلي العظيم او غدي روچت دير لوي دي كم آياتو كي احكام ني اغبا مختصر بس ترجمه كو لدينا بات چلا كم آيات تي لدي شان نزول داري چه دا آيات انصار و ببارك كي نازل شهو دو اخبال بچي در رسول سم در اتكون نمخ كي چالا ورکلو يهودیانو لورکلو جاغوي تربیتو كي او دو تا نیکان خلقم داغ يهودیان خکاري دو دا ما شمانان دا غوی سر لویشو دا چرا غو سر لویشو خو یهودیانی کرو کنه بیچه کرا دوی دا مدینه نوش لیشون آقا دا دوی آقا بچی دا چا سر لارو ها دا یهودیانو سر لارو آقوی پیسه زور نو کرا چه نرازه یو ناو اتلو اللہ سعطا دا ایتو نازل کرو لا اکراه فی الدین نشتی زور پا دین که ولی پکی زور نیشتی نه دیگه چی واضح ده زبردستی تا زورت نیشتی مرزی ده سڑا ایمان روڑی را دیوڑی نروڑی ندی روڑی خسڑی ده ووی چی دا خود دی آیت و دا جیهاد دا آیتونو تکراو ده سم خیال لی اللہ وی جہادو کئی وی دی کنی دی بلتو وی زور نیشت صحیح خبر دی جواب دی جہاد دا شر و دا فساد دا ختمولو دا پا رہے دا کافر دا زور ختمولو دا پا رہے خدا نا چیتا با تورا پاغبان دیکھ دیا و ٹوپک چیتا با اس کلیمہ وے اختیارات چیتی بر اختیار شریعت سا ورکڑے نوے سوکا جزیا ورکاو اسی گا جزیا ورکاو نو دیشی زور دا برستی نیشتی بیدلتی و فائدہ تا ذکر کاما باز خلق داوی چی اسلام دا توری پا زور خور شویده فقط او دے دا توری و دا ٹوپک نالاو بلا تذکر دا سرکینا
او بس خلق هغه دي چې هغه وی چې نه اسلام صرف په دعوت سره نشر شوی دی او د جهاد مسله سره بیانینه نه ذکر کوي. صحیح خبره ده چې دم په غلطه دي دي چې وی او دم په غلطه دي اسلام په دوه نشر شوی کم ځکه چې ټوپک او توري ته ضرورت راغلی هلته رسول سم استعمال کړی ده. نور عام اوقاتو کې رسول سم څه کړی دي دعوت یې کړی نور دواړه به یو ځای چلی د دې سره اسلام نشر شوی دی. کم ځکه قد تبين الرشد من الغي يقين الخكار الشهد هداية قمراهينا خبر واضح ده الله وي. من يكفر بالطاغوت نسوك تنكر كده عبادة غير الله نا طاغوت على غشي جل الله نا لوي عبادت كي نورم تعرفون اشتي خوشا تنكر كده عبادة غير الله نا ويؤمن بالله وإيمان رول أبالباني دا لتهم فائدة من مسألة إيمان دا آغا وقت پورستان نقبليگي چه سو پوری دا غير الله دا عبادت نا انكار نئے کرده دیج کو گو رئے کنا فما يكفر بالطاغوت انكار مخ کرول ويؤمن بالله إيمان ورس ترولو خامن کلمة وائو سبق وائو لا إله إلا الله پدې کې نفي او اثبات دی. نشتی شتی اول شتی که نشتی نشتی لا اله د انکار د عبادت ته غیر الله الا الله اثبات د عبادت ته الله نو چې یو سړی دی وایي زه موحد یم څنګه موحد یم زه قبرونو له نه ځم زه درګاونو له نه ځم زه تعویزونه دا قیسې هیڅ هم نه منم زه دا نه کوم خو دومره ده پرس د متانو ته پراته دي د ګټو ونو ته پراته دي بس دا وی دین دی کای بنو ورس کار یو نکو دی ونی چې دغه طریقه غلطه ده دی ونی چې د خو شرک ته دی ونی چې د اسلام کې شتي دره ایمان صحیح دی نه صحیح ایمان کې دا لازم ده چې ته به انکار کړې سنه د غیر الله د عبادت نه. فقد استمسك بالعروه الوثقى يقينا د منګولې ولګولې په مضبوطې کړی باندې لانفصام لها چې نشتي ماتېدل هغې والله سميع عليم او الله اوریدونکی ډېر پوه دی. اوس د دې نه بعد الله سبحانه وتعالی د ایمان فایده بیانوي. تا ته څه ووي ایمان راوړه ویوي که نه وی ایمان په چا راوړه په الله راوړه غیر الله د الله نه چا بندګي ده پرېږده خی الله ما ایمان راوړو فایده اوس د فایده بیانوي. الله ولی الذین آمنوا الله دوست دی د هغه کسانو چې ایمان یې راوړی دی. کافي دی ده که نه کافي دغه یو کافي ده. الله دوست دی د مؤمنانو او به هغه وخت څومره خوند کوي چې دا مؤمنان دغه رب ویني او دغه دیدنو کې الله یې موږ ته نصیب کړي. د دعاګانې ډېرې غواړي په خصوصا د روژې په خوله روژه ماتي په ټیم کې دې ټیم کې الله سبحانه وتعالی دعاګانې ډېرې ښه قبلوي چې ستا دا شونډې وچي او ته تږی شوی او ته وږی شوی او الله ته لاس اوچت یو زاری کې چې الله ما ته خپل دیدن نصیب کا نو امید دی انشاءالله چې رب نصیب کوي خو په شرط دعاګانو په شرط کوشش په شرط محنت په دې کار نه کېږي چې سهار اوده شوي او ماسپخین او مازدیګر او ماښام او دا ټول په خوبونو کې تیر شو نه ته ځان ستړی که په دې کې زه تاسو ته د صحابه کرامو سیرت چې روالې د هغوی د روجو تذکره راغلې سهار منزله به راپاسې وو ماښام منځه پورې به ویښو نو داسې روجې خو د هغوی نه وي چې بس ویده به وو نه ویښ به وو بیا د هغوی ورځ هم داسې نه وه عبادتونه او مزدوریانې او ذکرونه او جهادونه د رسول سم په مجلس کې ناست او د هغې نه علم زده کول نو د روژې په خوله باندې ته ډېر تږی شوی وږی شوی
دا ولا سوي غادي سمك ستير شوي ده كنا جدي بريخو ده ده خوراك وساق ده چه ده پارا پلا ده پارا نو چه ده غلا تاويني چه تا داغه پارا او بزن بندی کری داغه ده پارا ده خوراك بند کره داغه ده پارا اشاوت بند کره او بیت مینتو که و زهریو که او جاره و دو آگانه و گاره نو خبلی کنه بای خبلی امید ده انشاءالله جه خبلی بای دعا گاندی رواڑی و یا اللہ من تخپل دی دن نصیب کی ذکر چی دو چت نعمت تے اللہ ولی الذین آمنو اللہ دوست دا کسانو چی مانی راوڑ دے یخرجو من الظلمات لنور رو باسی دوی دترون رناتا تیرون رناتا رو باسی تیری دا کفر تیری دا شک تیاری دا گمراہی تیاری دا شرک دا طولی بگی دنی دین اللہ رنا تر باسی رنا دا سا رنا دا اسلام رنا دا توحید والذین کفروا اوہ کسان چی کفر کردے اولیاؤہم الطاغوت دوستان دا دوی شیطانان دی یخرجونہم من النوری للظلمات رو باسی دوی درنان تیاروتا ای پا عکس من دا شیطانان با کوشش که جیتا سکی دا رنان بری تیارو ترالی اولائک اصحاب النار هم دا کسان خواندان دور دی هم فی ها خالدون دوی بپایی کامیشی و سلامی سالون بیانی ویوی کنو ویزد مؤمنانو سیما دوستیما او دا سنه سه تو باسم تیارون ارنا تو باس اللہ ویو دو دری مثالو نبی مورو چه خبرت خوازیش الم تر الالذی حاج ابراهیم فی ربی آیت نگوری آکستا چه جگڑه کڑی و دا ابراهیم علیہ السلام سر پا بارا درب داغکی سوکتے نمرود نمرود سر دا خبری راغلی وی نمرود دا علوہیت دعوی کردی و ابراہیم علیہ السلام اسا دیر باس کردی اللہ ام راغتا جگڑے کردی و دا ابراہیم علیہ السلام سر فی ربی ہی و بعد رب داغک دا دمر سرکشی چل اللہ ببارک جگڑے کولا و دعوی کولا دا علوہیت وجہ سو یا اللہ ان آتاہ اللہ الملک پا دی وجہ چی ورکڑی و آغتا اللہ باچائی نمال انسان سرکش کی سبحان اللہ او دیسی ہونے یا اللہ بکی خپل نوم زکر کوئی ورکڑی ورطا باچائی چا اللہ ام ندگا اللہ بارکی جگڑا کور کم اللہ چی ورکڑی باچائی ورکڑی ام داگا اللہ توحیدی نمانو ابراہیم علیہ السلام ابو الانبیاء آدھا سر باس کرو ندین دا ثابت شوا چی مناظرہ کول دا جائز دی آغا حالاتو کی چی زورت آغی ترائشی دا حق و دا باطل بمنز کی فرق را وستغواری آغا پا دی کی گی نبیہ کولیش خود دین عام طریقہ جوڑو نہیں بچی پا مخد گرز و مناظرہ و گرز و مناظرہ او یو طرف تم حق تقا نہیں تھی نن سب اکثر دا مناظری دیسی چیلنجی شیوی دی چیلنجی مطلب دا چی دا کور نبزی پا زلکی بدی چی زبا زبا سکوم زبا گٹھم دا مناظری نچلی زکی چی دا کور نستا دا اراده دا 100% نه 101% چی زبا گٹھم او 200% دی پا زلکی دا دا چاگی بیلی او منم بینا کار سے ہوئی منم بینا دا مناظری نچلی مناظر خودی دا پاری چی حق واضحش باطل واضحش چی خلق پرید ابراہیم علیہ السلام چی دے نا مناظرو دا طریقت سے اسٹارٹ کردی نا ابراہیم علیہ السلام اذ قال ابراہیم ربی الذی یحیی و یمیت کل چیو ابراہیم علیہ السلام زمار بخواغ دے چی جوندی کولکی امڑکولکی دوت ابراہیم علیہ السلام خبر اکر قالو یا غانوحی و امید زم جوندی کولکوم امڑکولکوم زم ویدہ کارکو بس یو کسو پاغبانی دا
مرک حکم ختلو هغه سکو هغه آزاد کو بلی راونی مړک یو رنوزم کولای شي. قال ابراهيم ورت ابراهيم عليه السلام فان الله ياتي بالشمس من المشرق يقينا لا راول ورد مشرقنا فاتي بها من المغرب نتيرا ولاد مغربنا. شنو خبر بتوك ودي زي سؤال داري چې مناظري طریقه خدای چې کوم دلیل دی بیان کو سړی به پدی کې پړکه پدی کې به رټینګ یعنی ابراهیم علیه السلام بل دلیل له سلې جی نو سید سازو خبرې سی خو دې دلیل ولې بدلی بیا ګورې د دې خبره لږه سنه سنه یې ده لك الدليل او زه دليل توريت دا موازيه جل امر خد بل الدين وازيه دي ديو جواب بل جواب جك علماء وكره هغه امام ابن كثير رحمه الله ذكر كره چي دليل بدل شوي نه دي اخذ الدليل اولا نيس ذكر شو دا دليل بل ایسا ذکر شونا خو خبر فاق ایو ابراهیم علیہ السلام خو صدقی و دلیل لغلی شوی نا چی دلیل بیان کو سڑے بکر آٹنگ نکو خبر دی پایتی شو نا دلیل بیان کو حصہ دا دلیل چی کل آگا خبر اکڑا نمرود ابراهیم علیہ السلام ہم آقا دلیل کلی گیا دے خو بل ایسا بیان اکڑا اسے پوش بھئی لگا سوک دا اعتراض ہوگی چی ابراهیم علیہ السلام مناظر خدای چی بدلیل کی سڑے راٹنگ گئی اللہ مرگ جون اولی اوی دیم راولی امیر سلام سر بلی تاو آورید اولی تیرا سڑا با دیکن اٹنگی اولی نا چی تسنگ مرگ راولی تسنگ جون اولی نداغی دو جوابونه یو کم چی دی عام و ملگر رو کو چی دغ دلیل کوو ایو چی دتوانو جداوی دا دلیل نین دا اولنی دلیل بانی عوام دا دوکا کول ما اوی کنی او کسی راولو بلی پریخو ناغو جراشی دا دین واضح دلیل بل بیانک نو ایده دا واضح ناو زه تا وارید او یا دا داخل جواب دی چی دا سری دویم جواب مونسو دا دویم ایسه دم دا آغا دلیل خبر ایو دا خویو اللہ مرا کول که جوندی کول اخپلا خبر او کر ابراهیم السلام لا خبر کولا او ایده اللہ نور را ولید کم زینا مشرق نه تیر آوره ده مغرب نمرود سب قمقل و خر سڑه و منازد توحید که و بیده چه سرکه بیده ابراهیم علیه السلام سرکه نبیه خودیسی چه تسوک منازری لوگو رو جی کمزو رئی گن تر راڑه ده موحیدین و جی کم امام ده کم مشر ده غصر ده شورو اکڑه فاعتی بیها من المغرب زراوله و ایده ده مغرب تربنا نور روخي جوا كان فبوهت الذي كفر نغلي باتي شوا كسي كفر كدو نور سري سنو ايسو سرم نو ابراهيم علیه السلام بيا وور تغزارو بيا و ابراهيم علیه السلام لان عراقنا فستين تا هجرتي وكو دا عراق دا وقع رقم زي كنا عراق بديزي نجتم جي توكو فلسطین اللہ بی بی آغا عذاب را اس وقت ماشی آغا سر آغی سر نمرود سشو مردار شو دا سلور بچائن دی چی دوی پر طول دنیا بانی بچائی کردی دا دو مسلمانان و دو کافران مسلمانان یو سلیمان علیہ السلام دی او دویم ذوالقرنین دی او کافر یو بختنصر دی او دویم آغا نمرود دی دی بطول دنیا با چاہی کرے ناغل لبے تباکو واللہ لا یهدی القوم الظالمین او اللہ لا رنخی قوم ظالمانو تا دے واقعہ بذکر کو او کالذی مر علا قریہ یا
پشان داغ کس چی تیر شو یو کلی بانی یا آیتان ندلی دلی پشان داغ کس چی تیر شو یو کلی باندی علماء اختلاف تے مفسرین خو مشہور خبر دار چلا سوک دے عزیر علیہ السلام دے عزیر علیہ السلام بیت المقدس بخواہ کی پہ یو کلی تیر شیو چی دا کلی وال طول وجل شیو دا کلی تبا شیو چا تبا کلو مختنصر باچا دا کلی والا قبل کو رانا کلیو ختم کلیو دیچی پاک طرف پہنی تیر شو اللہ دا غیر تذکیر کی و یا کس اغم و ارادت که کنه دوی ته پیغام نه الله مرګره ونو څنګه دا غا ایمان هغه ډیر کو او څنګه دا غی حفاظت او کلذی مر علی قريه یا پشان دا کچ تیر شو په یو کلی باندې وهي خاويه علی عروشها او اغرا پریوتے و پچتنو خپلو باندی قالو یا انا یحیی هذه اللہ بعد موتیا پس طریقہ برا جوندے کی دی خار لرا اللہ ورستو دمرگ دینا انکاری اکو سی اکو تعجب اکو نی اگر دے چھ اللہ برا جون دکھے میں دی خبری سمجھ دے مطوری یعنی اللہ بوز گورو پس طریقہ دارا دا غکی نو دے دی دویلو دو خبری شو یو سلوی اللہ بو پس طریقہ دارا جون دکھے یعنی انکار کئی نیش اولی یادو باللہ او یو سلوی دی سووی یرہ توز گورو سبحان اللہ اللہ بو پس طریقہ دا خار بی آباد کی تعجبی اوکو نرخو آگا پیغمبر دے خودی سی نیشی ہوئے سنگ بو اللہ دا رجوان دیکھ سمر اللہ قدرت والے نو اللہ ورطا پا نفس او خر او خوراک کی دا خپل قدرت ہو جو گروہ تراش فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَتَ عَام بس مَلْوَسَاتُ اللَّهَ غَسَلْ كَالَ ثُمَّ بَعَثَ بِعِرَ پُورْتَكُو سلکا حقیقی سلکا سوالات و جوابات و نشیس سکھوی بھائی کی اوکرس تا پوچھ کرو وی پتہ سکنے تیری دولا چیزی جب باز تا پوچھ سنا سکنے تیری دولا پتہ بانی چیزی دلے دلے اللہ پا ہر کر کے حکمتی اللہ دیسی نیشی کونے چی اوکرس سلکا لو دکی او بید اچھا زلدی طرف تا نرہ ہو لی چی بری طرف لارشے کولے شی کنیشی کون کولے شی دیسی پالتو تا پوسنو دا زورت نیشتی سل کالا دا پروت ثم بعث بیر پاسو قال کم لبیث فولا سمر وقت تیر کو خس سل کالا گره دا پروت تی دیر پاسی دو خدا عمر گره مخی نره تلے یعنی مگو دیسی او چیزا دیگا وقت که دا عمر مثال سلوی اخکالا کزا سکالا دا تیر کو پکر خودش دیر پاس یو سا سلویخ کالا دا عمری نا عمری ماقا سلویخ کالا دے اقشان ویختا اقشان اڈوکی اقشان سرمن اس تبدیلی بکی ندر آگلی او زکا سیرت کی در ازی چی دیکل لان وپس خپل علاقی تا نو خپل خپلوان سره ملاو شو نو نوسیم پیدا شیو او نوسیم بوداگان و امساگانی و سروی او دا غویم بچی شیو او غزان لما شرات او دا زوان سره چال تو روغی اگو تی دا سوکت خلکو تا حیران ویزه دا غیم او زیر خد اگوین توراتی ارشیو تا تورات با دی زبانی نیه دیدو دی عام و خلکو تا منلو خبر آخو مل پخا غیب شئے وینا زیر مکن ویزت آغت وی وزیر علیہ السلام تو وی تورات کیا رتا تیاد داگوی وما تیاد وی وی وی
وصخ خوشاله شو تورات ته بیا ملاو شو دا خو دته پوره یاد نو د تورات هغه نسخې ولې ولیکلې ځکه چې بوختنه سر د دوی نه د تورات هغه نسخې هغې ته سیزلې وي د دې نه بعد به یهودو دا عقیده جوړه شوه چې عزیر علیه السلام دا الله زوی دی چې دی ساتلی او سل کاله او دا قشان و الله ورته وایي څومره وخت دی تیر کړی و قال ووی هغه لبثت یوما او بعض یوم وخت مې تیر کړو یوه ورځ یا ایسه د ورځې هیڅ احساس ورته نه دی شوی په خوب کې څوک پوهېږي چې څومره وخت دو نه پوهېږي خو باره یې سړي ته پته دی څومره اوږده دی قال ووی الله بل لبثت مئة عام بلکې تا خو وخت تیر کړی دی سل کاله فانظر الى طعامك وشرابك نوغور خوراك بلتا وسخاك بلتا لم يتسن چي ندي خراب شوي الله سبحانه وتعالى قدر بديزي كي وخو يو خو دي روغ جوڑ بروت گورا ني انساناني ني او نبي حيوانات رازي او ده سر خوراكو انگور وسرو او پای وسره ویو دا بالکل تازه پراته و گرم پراته و او خر وسره و خر ټول څه شی و خاورې شی و او دېځې ګوره دې خبرې ته کوم شی چې زر خرابېږي هغه تازه پروت دی کوم چې زر نه خرابېږي هغه ختم شوی دی دېځې ګوته الله دا قدرت وخو وانظر الى حمارك او ګوره دې خپل خر ته ولنجعلك آية للناس او دا دي دا پارا چه منگو گرزوتا نخد خلقو دا پارا وانظر الى العظام او رادو کتا كيف انشزوها چه سنگ خلوها الى ثم نكسوها لحما بیاون دو منگا غیتا وخا اغار سے پخبل وریدو فلما تبین له هر کله چې ښه ښکار شو هغه ته دا حال قال ووی هغه اعلم ان الله زه پوهېږم چې یقینا الله على كل شيء قدير الله په هر شي باندې قدرت لرونکی دی 259 آیت باندې به درس ودرو انشاءالله مازدیګر منځونه به درس کې به مخې ته ایتونه وایو د ابراهیم علیه السلام واقعا چې هغه الله ته ویلو وی الله ته مړي څنګه را ژوندي کې هغه واقعا وبیانو الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کې په قرآن او حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.